أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا. أو منقولي ولقوي برسيد الله باند طول. ولا تفرقوا أو مدل دلي كي جي. قروي منقولي ولقوي طول جميعا. دا هو كافي وا چلوي طول يوزيش نا تاكيد دا پاروي ولا تفرقو او دلي دلي كي گئي ما دا اللہ پا پڑی باندی یا پا رسی باندی منگولی ولگوئی نو دا سی شه ده نو دا غی پا باره کی دا مفسرین و اقوال دی چا اگر طولو کی تزاد نشتی باز وی و ایمانه دا چه قرآن دکه چه حدیثونو که بعضی روایتونو که دا خبر را غلیم ده چه رسی دا اللہ سه ده قرآن ده پا قرآن منگولی ولگوی نو چه قرآن بانی منگولی ولگه نو حدیث بکر آگه کنه کنه را نگه بکی حدیث بکر آگه زکی چه قرآن تا تاوی چه پا حدیث بانده عملو که نو بعضوی رسی دا اللہ یعنی دین قرآن هم دین ده او دین قرآن ده بعضوی رسی دا اللہ یعنی دا اللہ لوزونا چی کم تاسو دا اللہ سرا کڑی دی آگا لوزونا مضبوط راونی سی ولا تفرقو او مدلی دلی کیے گئی پر دلو کی متقسیمی گئی او حدیث کی درازی صحیح مسلم کی دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی ان اللہ یرضا لکم ثلاثا ويسخط لكم ثلاثة الله استاسو ده پار دري خبري خوخي او دري استاسو ده پار نخوخي استاسو ده پار ده خوخي جي تاسو خالص ده غب مندگيو كيو شرك ونك وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا او استاسو ده پار ده خوخي جي تاسو ده الله پر سي منگولي ولگوي او دلي دلي ناشي وأن تناصحوا من والله الله من والله أمركم يا والله الله أمركم أو داغة چا خير خوايو كي چه كم كس الله پتاسو بند مشر کري أو دري چه تاسو لنخو خينو أغا قيل وقال تاويل ماويل وكثرة السؤال أو پالتو دير تپوسونا وإضاعة المال أو مال زيك هو نو الله زمونږ د پاره دا خوخی چې موږ څه شو ډلی ډلی شو د الله پر سی باندې منګولی ولګو او حدیث کې درځي امام احمد دا حدیث راوړی امام ابو داود هم راوړی دی وإن أهل الكتابين افترقوا في دينهم على 72 ملة أهل كتاب دو أو يا فرقو تقسيم شويد يو حديث كرازي نصارى دو أو يا يهوديان يو أو يا وإن هذه الأمة ستفترق على 73 ملة أو دا أمة بدري أو يا فرقو تقسيمي كلها في النار إلا واحدة طول فرقی با جہنم تجی سوائی دیوینا صحابہ کرامو یا رسول اللہ دا یو فرق دا یو جماعت کم یو دی و یا گا جماعت چی زما او زما دا صحابہ کرامو پا نقش قدم روان نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم خو وحی بیناولا دا گا پا نقش قدم چی تجی وحی با منی صحابہ کرامو دا دق انسان تابیداری کردی دا چی دا گوی پا نقش قدم زی دا قرآن و حدیث تابیداری بکی خبر طول قرآن و حدیث تا واپشو نو ما تقسیمی گا اللہوی پا مذہبونو کی او پا ڈلو کی او پا تنظیمونو کی او دی خبری چی دا اسلام سمر بیخکنی کردی دا دمر بلی خبری ندا کردی ام دا دی دلاسا مسلمانان کمزوری دی ام دا دی دلاسا دشمن پا منگ بانی زورا وردی چی پا مذہبونو کی یو خو فقی مذہبو کی دا سی تقسیم شوی دی چی لمند دا بلغ از غمین او پا خلد آوی طول حق دی
ناغوي چې وي موږ احناف او وي موږ حنبليان او موږ د امام مالک په مذهب او وي موږ د امام شافعي په مذهب نو بیا هغې کې دننه فرقې لکه اوس احناف دي زموږ په ملک کې اکثر احناف دي دغه ملکونو کې خوښه نو بیا پکې دیوبندیان جدا نو بریلیان جدا نو په دیوبندیانو کې فرقې جدا نو جماعت المسلمین جدا نو بیا پکې پرویزیان جدا او بیا پکې چې دی اهل حدیث دا جدا او دسې بیا ځه نو سړی حیران شي چې یاله اوار یو وایي چې زه په حق باندې خو چې کله ته د سلفو منهج لراشې او دې ته سلفي منهج ویلی کېږي چې دا د اهل سنت او د اهل حدیثو منهج دی هغه دا چې ټول به را جمع کېږي قرآن او حدیث باندې او دا فرقې دا مذهبونه دا تنظیمونه به پرېږدي بیا ګوره پای کې دننه تنظیمونه دي لکه دا خو مذهبونه او فرقې بیا تنظیمونو لراشه نو دا تنظیم د پلاني مولای صاحب دی د دوی پلاني جنډه د نو زیند آباد مرد آباد دلته د هغه مولای صاحب بل تنظیم دی نو د هغوی زیند آباد مرد آباد هلته دي که ته زما په تنظیم کې یو ته مسلمان یې که زما د تنظیم نه بهر یې ته کافر یې که ته زما د مولای صاحب صفت کې ته حق پرس یې که زما خلاف کې ته باطل پرس یې اگر که ته حق پرس یې دا نقصان دی د ډلو د تنظیمونو او د مذهبونو په یو بل باندې د ګمراهۍ فتوی په یو بل باندې د کفر فتوی او یو بل سره زړه نه لګي او ځکه زه اکثر دې ملګرو ته وایم که تاسو دې شي وینئ چې په سټیج باندې ډېرو تنظیمونو والا یو ځای ناست دي که نه او یو بل له لاسونه مو ورکړي نو دا ګورې ظاهري شکل دی یعنې تجربه وکړه دا ته چې کوم تنظیم کې د دینه وځو دی بل ته ورنه وځي چې تا ته څه وایي که نه وایي چې ستا صفت کوي که ستا بدي بیانوي نو دا دوی چې داسې ناسې مخامخ او د یو بل دا صفتونه کوي دا صرف فقط منظر دی دا کېدی نه شي چې خلک دي په فرقو په مذهبونو په تنظیمونو کې تقسیم شي او د دوی زړونه دي یو بل ته بالکل صفایي دسې لکه څنګه چې هغه سړي ته صفا دی کوم چې د سره په دې تنظیم کې یا په مذهب یا په فرقه کې دی پوه شوې په دې باندې که نه نو په دې خبره ځان پوه وکړئ چې موږ هغه یو جماعت کې ځان اچول غواړو چې هغه جنتی دی او هغه جماعت هغه د سلفو په نقش قدم تک دی چې هغې ته سلفیت ویلی کېږي هغې ته حقیقي اهل سنت والجماعت وایي ځکه چې په دې نوم باندې زموږ په ملکونو کې ډاکې اچولي ډېرو خلکو او هغې ته حقیقي اهل سنت وایي او هغې ته اهل الحدیث وایي هغې ته اهل الاثر وایي د دوی طریقه هغه قرآن او حدیث ده د صحابه کرامو په نقش قدم تګ نه دوی د تنظیم دپاره قربانیانې داسې ورکوي چې ځان د هغوی دپاره ختم کړي نه دوی د زیند آباد مرد آباد قیسې کوي او نه دوی د دې د لاسه یو سړی دشمن ګڼي چې هغه تنظیم کې نه دی نه هر هغه سړی چې مسلمان دی د قرآن او حدیث تابعداري کوي زمونږ ورور دی زمونږ ملګری دی او هر هغه سړی چې د قرآن او حدیث خلاف ورزي کوي په دې سره زمونږ ورانه دی اگر که هغه ځان ته هر څه ووایي خو زمونږ سره ورانه ده بعض وی وی اختلاف چی دی اغسر دی رحمت تی نبیه بردی ایت سو وضاحت کی دلتو خلاوی فرقو کی ما تقسیمی گیا و دی سوی اختلاف رحمت تی نبیه خو مانا دا چی اللہ منگ دی سی کار نمانکی ولی یادو باللہ چی اغسر دی اگر رحمت نو زکا دقا منگلت روایت تی چی اختلاف امتی رحمه زما امت کی اختلاف چی دیگا رحمت ها بعضو فروعی مسائلو کی لازم اختلاف واقع کی گی اجتهادی مسائلو کی ذکر چی در طول علماء و ذهنونا اگر یو شان ندی در طول علم یو شان ندی در طول اجتهاد یو شان ندی خو آگر اختلاف بدیسی نی چی در غیب بنیاد دیو بل سر دشمنیو کو یا یو بل تا بکافر وایو یا یو بل تا گمراه وایو واذكروا نعمة الله عليكم ويات كي نعمة دالة بتاسو باندي
إذ كنتم أعداء كلتوي تاسو دشمنان أوس وخزرج ومدينة كده دو غټي قبيلي وسيدي او د دوی په منځ کې انتهایی سخت دشمنیانی چلی دي سو سو کال د دوی دشمنیانی چلی دي یو بل نه کسان وجه نه الله تو رایت کې هغه وخت چې کله وی تاسو دشمنان دی یو بل فألف بين قلوبكم نمينا واتولا فمنز دزلون استاسكي فأصبحتم بنعمته إخوانا نشوي تاسو بنعمة دالا سررنا رنا دالا إحسان دو نعمت او ذكر حديث كي رازي بصي بخاري كي اغا اقدوا چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم د حنین هغه غنیمتونه تقسیمول نو انصارو کې بعضو دا ووي چې مکې واله ته تقسیم ډېر ورکو ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو کس له سلسلو خان ورکو مقصد پکې دا و چې ډېر کسان پکې نوي مسلمانان شي چې دوی له زړونه مضبوط شي بیا رسول صلی الله علیه وسلم انصار را جمع کړو په خبرو کې ورته یو خبره دا وکړه وكنتم متفرقين فألفكم الله بي او تاسو طول جدا جدا نوي ديو بل دشمنان نوي الله زما دلاسا او زما پراتلو سر تاسو طول جدا راجم کرده و تاسو نهرون رون جو نو داد الله احسان ده پا غوی بانده مو پا صحابه کرام بانده و بیا پراتلو انکه هر مسلمان بانده چه الله زمان پا منز که ده اسلام ده رورولی قائم کرده او دا گوره د دغه رورولۍ نه مضبوطې دا کومه رورولۍ چې د وینې او د نسب وي ځکه چې هغې کې هم لالچ راننوځي او لږې رشتې چې په هغه د لالچ د لاسه نه خرابېږي نن سبا پلار او د زویم ګوره د پیسو په مسله باندې ورانه ده د رور او د رور خو تپوس مه کوه نو دغه رشتو کې لالچ راننوځي دغه رشتو کې نورې قصې راننوځي خو چې کومه رشته د دین په بنیاد وي نو دا سوچه خالص محبت د الله د رضا دپاره د یو بل سره خیانت نه کوي یو بل سره دوکه نه کوي ځکه چې دوی د الله په محبت را جمع شوي دي او په هغې باندې جدا کیږي وكنتم على شفا حفرة من النار أويتا سوبا غالة كند دورنا كند دور دي بغالة تاسوي يعني دا دشمن يعني جي كميوي دا دي سر اختلافات نو دي دور بغالة باندي بالكل ولان والله برحمك فأنقذكم منها نبچی کړی تاسو د هغې نه بعض مفسرین دلته دا فایده بیانوي چې دا دلیل دی دې باندې چې صحابه کرام ټول جنتیان دي ځکه چې الله وایي فانقذکم منها تاسو ټولې بچ کړئ د څه نه د اور نه کذلک یبین الله لکم آیاته دغه شان بیانوي الله تاسو ته آیتونه خپل لعلكم تهتدون دديد بارجتا سهداية مومي ولتكن منكم أمة أو إد استاسون يوردلا خبر قد مؤمنان في تربية كروانا أو غويت نسيهتون دي تتاسو كده يوا دلا دي بكار دي يدعون إلى الخير چی دعوت ورکی نیکیتا و یأمرون بالمعروف او امر کی پنیکی و ینهون عن المنکر او منکی دبدینا و اولائک هم المفلحون او دغ کسان هم دوی کامیاب دی دلتا یو مسئلہ چی دعوت واجب دی ولتكن پتاسو کی دی لازم یو ډله چې دعوت کوي نو دعوت فرض شو خشوع
فرض عين کا فرض کفائی فرض کفائی دلیل پیدا دے گورا ولتکم منکم او اید استاسونا یو ڈلا ام یو ڈلا دیسنیو اجتاسو ٹول نو لازم پہر زمانہ کی با پا مسلمانانو کی یو ڈلا لگیای اگا بسکے دعوت کار کئی او کدوی دا دعوت پری خودو نو ٹول گنانگاری کی پا دی کی دو خبری یو فضیلت دا علماء او دا دعاتو چا غوی پا آگر ڈل کی دی کم ڈل چی اللہ دل تذکر کردی دی چی پتا سکی دی او ڈل دی سی ای او دا گر پار خوش خبری دا دی چا غوی پا دا گر ڈل کی دی دوی ما دا علماء دا پارا فضیلت آگر دا شوال تکم منکم امتو یدعون چی او فرض کفائی کار اگر دا پخپل اوگا باندی اگست دی نو دا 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 لاسا پا دی نور و مومنانو بنی عذاب نیشت بلا مسئلہ حدیث کی رازی رسول اللہ علیہ وسلم چی تاسو کی سوکم ناروا کاروینی پا لاستی منکی دا پا ہر چا باندی لازیم دی خدا وس مطابق که پا لاست نیشی فا بلیسانی ہی پا جبا که پا جبا نیشی نو پا زرکی وذالک اضعف الایمان او دا طول نکمزور ایمان دی دا پا کی گوره کمزور ایمان دی نو چی ردین اخوائی چی لاغا با کم ایمان دی ذکر او حدیث کی رازی چی ردین اخوائی دا شرشم و دا دانی امر ایمان نیشتی ردین اخوائی دا شرشم و دا دانی امر ایمان نیشتی یو بلا مسئلہ دی بازو دا سوچی چی دا امر بالمعروف و نهی عن المنکر با آغا سڑے کی چی آغا شیخ الحدیثی یا شیخ القرآنی نا پا کم مسئلہ چی پو ہے آغا بخل کو تا بیانی تا پو ہے چی دا سڑے دا کار چی کئی دا سدے غلط تے نو تا بے منکے نکی خکار او کار خکار دے تا با تاوی چی دی سے ہوکا افسوس خبر ہے چی دیرو خلکونا ایمانی غیرت ختم شاید واللہ یو سڑے بلی گئی دا اللہ سر با دشمنی کئی او منگ دا غصر خان دو گب شپ لگو زمان پا مخ کی بلی گئی دیتا ہوئی دا سڑے بے غیرت دے ایمانی غیرت تی ختم شاید یو سڑے بدا سی سیگرٹس کی ولی یادو باللہ او دا پا دی مخ بانی بدا لگی روا چی دا سر با خبر کئی خود دکی گوری دوم غیرت نہیں چی دیتا ہوئی جدا کار دے غلط دے دا دا پا مخ کے با پا موبیل کی سندری لگو لی خود دکی گوری دا غیرت نیشتی چی دیتا ہوئی چی دا کار دے غلط دے بنی کا دا دا پا مخ کے با بہر سڑے کو پری دا پا کور کی بچے دا دا پا مخ کی لگیئی پا مخ بانی بلیٹ رکا گی خود دیو تا دا نیشی ویلی چی دا کار ستا غلط دے یہ سڑے بے غیرت شی ایمانی غیرت تے ختم شی او کدی چر تا دا پا مخ کے دا دا پلار پا بدو یاد کو یا دا دا مور نسور شین بش جی غیرت پی کئی جی کم سڑے پا اللہ بانی دا اللہ پا رسول دا اللہ پا دین غیرت کئی نو آگا پا دی خپکی گی چن آگا پا مخ کی لینا فرمانیانی دا اللہ وش یا دا پیغمبر نو دیلی بازو دا مطلب دا چی دا دازی موری دا چا دا بس دا قطو علماء دا و منگ با کلو و شربو بس زمان کار سرے خوراک سکاکا و زان لپیسی و شوڑا مضبوطا جوڑا که جمع که جی کور پی جوڑ که اگر بیلڈنگ و دونا بچی دے رول زمان کار بدائی ولی اسے پوش ہو کار پوش نا ولتکم منکم چا تا خطاب دے مومنانو تا دے کنا مولیانو تا دے استا مرزی دے جتزان کم و ڈالا کی ورا چا کہ تویز مومنانو کیا نو خطاب خطا تا دے مسلمانانو کی خطاب تا تا دے نو حتی الوس ہاں دا وس مطابق دا طول خلق وس یو شان نے ذکر رسول اللہ علیہ وسلم دری مرتبی ذکر کر پلاس پجبا پزڑا ذکر جی دا طول خلق طاقت یو شان نے دے
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات او ما كيغي تاسو بشان دا كسانو تياغوي جدا جدا شولو اختلافيوكو ورستو دا دينا چرال لغوي تخكارا دليلنا بياق خبر دقين دا يوبي روشوا چي تاسو ما كيغي دلي دلي وديزي كي بيا الله وي بدلو كي ما تقسيمي كي لك سن چي پوخاني تقسيم شوي تي او عجيب داوا چي ورستو دا د دلیل دراتلونه اغوی تقسیم شوی دي نو د بیا ګټ عیب شو چې ښکار د دلیل را لو ښکار خبرې د الله او د الله د پیغمبر رالی او به وسړې په ډلو کې تقسیمي الله وی دي سبنه کوي مخ کې دي تیر شی وایت کې او خبرې یې رشوه المعروف او المنکر نو دي علماء ډیر تعریفونه کړي دي خو مختصر او جامع تعریف دادي معروف هر هغه کار ته وایي چې د قرآن او حدیث موافق وي او منکر هر هغه کار ته وایي چې د قرآن او حدیث خلاف وي بس نو امر په نیکۍ یعنی امر په هغه کار چې هغه قرآن او حدیث موافق وي منع کول د بدۍ نه یعنی هر هغه خبرې نه چې د قرآن او حدیث خلاف وي وأولئك لهم عذاب عظيم أو دغك ساندويد بار عذاب لويده